د استقلال پر سر لري دا زما وطن پامن زیبا وطن پامن زیبا وطن پامن زیبا وطن پامن زیبا وطن سمسور په مومن کلتور کندهار ښاروالي په دې وروستیو کې د بیارغونې کارونو ترڅنګ د ښار وښکلا ته خاصه توجه کړې ده چې د هغو د جملې څخه موږ او تاسې د ښار په مختلفو سیمو کې د څراغانو د نصبولو یادونه کوو. دا د کندهار ښار شاه بازار دی چې څه موده مخکې کندهار ښاروالي په دغه ساحه کې سولري څراغان نصب کړل. دلته چې مخکې څراغان موجود نه وه نو اوس کندهار ښاروالي دلته سولري څراغان نصب کړي دي. د دې سیمې د دکاندارانو او عامو خلکو نظرونه به راواخلو چې دوی د کندهار ښاروالي دا ګام څنګه ارزوي. چې د ماښام منځ به وسو بالا به دکانداران ګرد تله کورو ته اوس الحمدلله موږ د ښاروالي څخه ډېره مننه کوو. کور یې ودان خدای دې خیر ورکړي. نو دا ګروپان چې بسته کړي دي نو اوس د شپې تر 11 بجو پورې حتی تر 11 بجو پورې معنا ښار خلاص بازار خلاص خلک سوداوي کوي ښه په تسلي باندې نه دی. ښار د ښکلا لپاره ماشاءالله بیخي په دا ګرد ښار معنا په دغه ښکلا ښایسته کړی دی نو ډېر ښه خوند یې کړی دی. چا کت خبره چې د شپې بیا عوام سمه یې انو باره د سوداوي کېږي دکانداران خوشحاله دي. مخکې څراغان نه وه تکه توره شپه وه اوس څراغان شته بالا خلک اوسه دي چوکیدار هم اوسه دي موږ ته عمرونه ده لړي والا ته عمرونه ده خیر وکړي ډېر ښه کار یې وکړي. سمسور په مومن کلتور بیا زموږ اریانا وطن کې دلته موږ لړۍ کوله نو ډېر تکه توره شپه به اوسه چې دا د ماښام اذان به وسو نور به بیا دلته ښار بند اوس شکر دی یادي تقریبا 8:30 بجې دي د ښار دوکانونه خلاص دي لړیوانان دلې دي. زه دا ښار ته راوتلی یم هېڅ بتۍ ته ضرورت نشته. د ښاروالۍ خو ډېر ښه کار کړی دی. کور ودان خدای دې نور هم زموږ ملک پر مخ بوځي. خدای تعالی دې کامیابي ور په برخه کړي. ویاړ د تمدن لري هر زړه کاروبار اوس دا ګروپان لګېدلي ډېر پر مخ تللی دی. بس شپې ګرد شپه ښه وسایو تر مخه چې به ګروپان او وار به مخطا و چې ماښام به سو بالا به چنګ خټکي نه لیدله او اوس دا ایسته لکه ورځ نو ماشاءالله کاروبار ډېر سم سوی دی. چې دوکانونه خلاص لري 11 بجو پورې بس موږ دوکانداري کوو. چې هر وخت چې خلاص کړو هغه وخته باندې دوکانداري کوو. ګراکان یې ګرد شپه ګراکان یې و در 12 بجو کاروبار مو در مخه داسې وي چې تر ماښام منځ به وسو بالا به کاروبار ودرېدی طریقه به بالا خټکی چا نه لیدي میوه نه لیدله نو بالا به کاروبار ودرېدی روان سمسور په مومن کلتور بیا زموږ اریانا وطن